اوس چې څه وکړم دا زړه سره اوس څه وکړم د زړه سره اوس څه وکړم سکون خو ورله نشته دی اوس څه وکړم چې سکون یې خو نوم نشته دی اوس څه وکړم زما دا زړه خو خوار دی نو اوس څه وکړم اوس ورپسې ګرځم مرګ خو به دله اوس زه د غلامي په کور داسې مېلمه کوم چې هغه به یې په مېلمستیا کولو باندې خپېمانه شي غلامیا اوس ورپسې ګرځم اوس نو څه وکړم په شنو پټو کې ناسم اوس نو څه وکړم نرې باران دې ورېدو په ما باندې نو خو اوس څه وکړم د شړۍ مې نشته دی چې دغه شانتې ګرځم نو اوس څه وکړم څادر مې نشته وي راځه چې څادر والو نو اوس څه وکړم ما سره پیسې نشته راځئ چې اوس یې واخلو نو خو څه وکړم پسه به یې نو خو مخلې نو اوس څه وکړم پسه به یې نو خو که په دې دښمنۍ کې مې د غلامي د کور نه د هغه د خاندان د جنازو ریلګاډۍ ونه ویستو نو بیا به لوپټه په سر د هغه د کور روخینځم بس تر هغه پورې ساګانې اخلا تر کومه پورې چې زما د ورور د جنازې وقفه نه ختمه شوې وقفه